چولا زمنګ د دین خندا مزاق دی وړاوی یو زول یو زلې د ختم نبوت وکړه او اوس دا دوباره چې کومه ده د قران شریف په بی حرمتی وکړه نو په دې باندې منګه خپل زخو اول ساسو د ټولو په تایید سره حکومت ته دا اپیل کوم چې د دوی سفارت خانه ډیر زر تر زر وشړی او پرای کوي او چې کم سره زما د دین زما د الله او زما د رسول بی حرمتی کوي نو منګه ولې حکومت نه وا شریف سیا شبا شریف تا ته ایم جرنیل تا ته ایم ګورنل تا ته ایم د حکومت ار وزیر ته دا ویما چې کتا سو داسې کوي چې موږ له دوی ګنې رزق را کوي نو دا ټول دنیا ته پته چې رازق الله دی موږ تر دوی یو شتم ضرورت نشته بالکل سه سپراتی تعلق ختم کوي او بالکل اوس ختم کوي موږ تر دوی د قرض ضرورت نشته او شابا شریفه تا تتتو یا تتتو یا تتتت کے خبری کے اب تتتت کی اب تتتت میں بات کر رہے اب جا کے اس کو ساتھ گلی میرا رہے بے غیرت شرم کرو اب کا پیچھے 24 کروڑ عوام ہے شرم کرو توڑا سے ہم لوگ کا اب ہم لوگ کسی کے ساتھ بات نہیں کر سکتا ہوں خاص کے بعض پارٹیوں کے ساتھ کہ اب جیسا بے غیرت وزیر اعظم ہے ہم لوگوں کا پلیز غیرت اپنا آپ پہ پیدا کرو اور غیرت کرو اور آپ کا اوپر اپنا ملک کا اوپر غیرت نہیں کرتے تو اسلام کا اوپر تو غیرت کرو نا یہ ہمارا ملک ہے اور ہمارا ملک اسلامی ملک ہے اسلام پہ آزاد ہوا پاکستان کا نام مانا جو ہے لا الہ الا اللہ ہے تو اس کو سمجھو پلیز اپنے آپ کو ذلیل نہیں کرو منیر صاحب جرنیل صاحب تا تزمنگ دا اپیل دے کہ پلیز دادا سے خلق ٹیٹ کئی دادا یہ سا لوگ ٹیٹ کرو اور پاکستان کا میں جو اسلامی قانون ہے اور اسلامی لوگ مسلمان لوگ ہیں اس کو حوصلہ افزائی کرو فوراً فوراً ہم لوگ کا یہ پورا پاکستان کا یہ درخواست ہے کہ اس کو سفارت خانہ فوراً نکالو ادھر سے نکالو نہیں چاہیے ہم لوگ کا یورپ کا تعلقات کہ ہمارا دین کا ہمارا رسول کا یا ہمارا دین کے نام اللہ کا قرآن کا کتاب کا ختم نبوت کا یہ مذاق اڑا رہے تو ایسا لوگ ہم لوگوں کو نہیں چاہیے ہم لوگوں کا تقریب منیر صاحب بڑا امید ہے آپ لوگ سے آپ سے خاص کے پورا آرمی سے بہت بڑا امید ہے یہ عواموں کا تو آپ کا آپ لوگوں کا اوپر یہ سارا عواموں کا بھروسہ ہے تو پلیز یہ جو کیا نام ہے وزیر اور گورنر مورن سالہ پیچھے کرو اور اس کو سفارت خانہ ہٹا دو بگا دو ادھر سے اور یہ لوگ مسلمانوں کا دل جتاؤ یہ خاص کے پاکستانیوں کا اور خاص کے پٹھان لوگوں کا پلیز میرے یہ اپیل ہے کہ جلدی سے جلدی دکھلاؤ یہ لوگوں کا آپ کو اگر میرا یہ بات برا لگتا ہے تو آپ کرسی کا بھی کر کرتا ہوگا اسلام کا بھی کر نہیں ہم پاکستانیوں کا آپ کا جو کرسی دیا کس کسی کو بھی تو اس لیے دیا کہ آپ لوگوں ہمارا بھی خیال رکھے گا ہمارا دین کا بھی خیال رکھے گا تو پلیز تاسو ٹول تا زمنگ دا اپیل دے دا تاسو تمنگ اپیل کو خاص کی وزیر اعظم تھا زمنگ دا اپیل دیا گورنر تو خوب پختونی غلام علی کرو تو خو پختون یې کنه بیا مولانا صاحب ته چرته لاړې مولانا صاحب ته چرته پټ شوې را پاسا مونږ تا پسې یو کنه مونږ تا پسې یو چې مونږ تا پسې نه ویلو تا دغه پارٹی ور ځولې شو خو تا پسې مونږ ټول یو کنه را پاسا بیا راوځل را پاسا چې دا په سفارت خانه د ترسو نه شړې دي دغه سې ته پسې را پاسا تا ته زمونږ درخواست یا مولانا صاحب تا ته ګورې مونږ لاسونه ګرمو ټول پاٹائی سونا پی ڈی ایم چی دے غون پا دیے بار ناپاس آئی وہ خاص کے مولانا صاحب تا تا غرد درخواست دے اور اسپیشل درخواست دے منیر صاحب تا اتا تا اسپیشل درخواست دے اور شہباز شریف صاحب آپ بھی سو نہیں آپ کو کرسی مل گیا تو بس اپنے اسلام بھی بھول گیا اور پاکستان بھی بھول گیا اور پٹھان بھی بھول گیا آپ سے کیا بات ہے پلیز زموں گا مسلمان رونو سنگا جتا سو تفتہ دا چپا سویڈن کے د قرآن فاق بے حرمتی شوی دا داغ پبارہ کے نند مغٹول مسلمانان عاشقان رسول دل تراغن شوی او داغ بھرپور مذمت کو پا سخت الفاظوں کے غندنہ کو پا سخت الفاظوں کے ددی منگ مذمت کو او دا حکومت پاکستان ندا مطالبہ کو چتو سر خپل سفارتی تعلقات ختم کا سنگ چی ترکی راپا سے دا داغی جنڈے سے ذیل سفارتی تعلقات ختم کو دا ستم یو اسلامی ملک د اسلام پنوم باندې بچی وی نو مهربانی وکا چې سو کم دا سی بے حرمتی کئ د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان کې یا
په قران افاق به حرمتي کوي نو مهرباني کوه غ سره سپارتي تعلقات ختموا ته یو اسلامی مملکت یو اسلامی ملک نو مونږه برپور مزمت کوو په سخت الفاظو کې غندنه کوو او دا ټول مسلمانان چې څونه راغلي دي نو دا ټول لدې خبرې دا عاشقان رسول دي او د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عاشقان دي نو دا کوم احتجاج دی مونږ ریکارډ کوو نو دا په سویډن کې چې کومه د قرآن شریف بے حرمتی شوې ده دا هغې مونږ بھرپور مذمت کو او بلکې ټول مسلمانانو زړونو ته دکھ درد رسولی دی او مونږ دا وایو حکومت نه دا غوښتنه کوو بلکې عالمی برادران دا غوښتنه کوو چې دوی مغرب چې کوم دغه رانیولې دی مقصد دی چې څه دی نو انشاءالله دی به دوی نه کامیابیږي او دا اسلام به دوی غلبی انشاءالله او انشاءالله او دا قرآن شریف چې کوم دی دا کتاب چې کوم دی دا دی د مسلمانانو د زړونو نه د ذهنونو نه د سینونو نه شي ختمولی نو مونږ بھرپور مذمت کوو او د حکومت نه دا غوښتنه کوو چې څومره سفارتي تعلقات دوی سره دي چې دا ختم کړي فوري مننه.